په تاریخ کې د ملک د ټولې غټې صوبې نه دا آواز اوچت شو چې یہ جو دہشت گردی ہے اس کی پیچھے وردی ہے چې کله یې حنیف عباسی نیو نو هلته دا خبره وشوه. دویمه خبره ده چې په اویاو کالو کې اول ځل پی ټی ایم دا خبره نه ده کړې، پنجابي وکړه، د پنجاب نه راوچته شوه چې ایسای مرده باد، دا ملک د عوامو دی، زه دا ملک د فوج نه ګڼم. ځکه د فوج نه ګڼم خلیل جبران چې فوج څومره دی هغه تنخواه اخلي، هغه د ملک د خزانې نه پیسې اخلي، دا ملک د عوامو دی. او عوام چې د هغو خلاف خبره وکړي چې څوک د عوامو په تنخواه باندې چلیږي، نو مطلب دا خدا نخواسته زما په خوله کې خاوره خو داسې بیا ونه شي لکه څنګه 1971 کې شوي دي. که داسې فیصلې مسلط کیږي او داسې فیصلې کیږي، نو دا مسله د زموږ اسټبلشمنټ د ځان مه ګڼئ، دا د 20 کروڑ عوامو خبره ده. فوج خو نن خو نوکر دی، خپله ټایم به پوره کړي، پینشن به واخلي، بیا به ځي. اصل غم خو به زما عوام، زما د عوامو بچي او زما د عوامو نسلونه کوي. دا خو نن فوجي دی، سبا به بل برتی شي، بله ورځ به بل لفټن راشي، هغه به جرنل شي، بیا به بله ورځ بل لفټن راشي، هغه به جرنل شي، بله ورځ به سپایي برتی شي، هغه به صوبیدار میجر ریټیر شي. اصل چې دی هغه دی عوام. نو